هر کلی کوم هیره ده چې نیکمرغه او نیمو نن پیلو سی په همدې هیله موږ هم اوسنۍ خپرونه پیلو. زه وږمه فضلي او زما سره زما همکار نور محمد صالح ستاسو په خدمت کې یو. اوکې قدرمن لیدونکو، زه هم په خپل وار سره خپل سلامونه او نیکی هیلې وړاندې کوم. په دې هیله چې نیکمرغه سهار مو پیل کړی وي، نیکمرغه اونۍ مو پیل کړی وي. پیل کوو د نن سهار په خبرونه باندې. لکه څنګه چې پوهیږئ، د سهار او چارواکي خبرونه ده، او په لومړۍ برخه کې هغه پښتو ورځپاڼې چې د پښتو ټلویزیون ته راغلي دي هغه به درته ولولو. نو څنګه دې خوښه ده اغلې وږمې چې د خپرونې په مطالبو باندې پیل او وکړو، که ولې نه، څنګه؟ لکه څنګه چې هر ورځ موږ د خبرونې په لومړۍ برخه کې د کابل چاپي ځینې ورځپاڼو ته کتنه لرو، بیا هم ځینې ورځپاڼې رارسېدلې دي چې صالح صاحب په لاس کې البته ورځپاڼه راواخیسته. مهرباني وکړئ صالح صاحب، دا چې د نن ورځ په ورځپاڼه کې څه راغلي؟ خدمتګار په خپل نننۍ ګڼه کې دغه سرلیکونه خپاره کړي دي: وای نا امن سیمې اوس هم نا امن دي، پاڅونونه او هدفونه، امریکایي کاندیدان افغان جګړه نه یادوي، د ځواکونو خپل منځي بې باوري امنیت خرابوي، ملګري ملتونه ولسي مرګ ژوبلې اندېښمن کړي دي، او روسیه له افغانستان نه د ناټو وتونکي مال څاري. دغه راز وای ډورون د سمندري ځواک د مشر زوی وواژه، له یوه ښار د تاجک پوځ د ایستلو غوښتنه شوې، د امریکایانو مرګ ژوبله اټکلول اسان کار نه دی. دغه راز دغه مطلب غواړو چې قدرمنو لیدونکو سره یې شریک کړو. وای ناامن سیمې اوس هم ناامن دي. وای کله چې ولسمشر اوباما د سپینې ماڼۍ واکمن شو، په افغانستان کې د جګړې ګټلو لپاره د 1500 نورو پوځیانو د لیږلو امر وکړ. ولسمشر اوباما وویل چې دا پوځیان به په افغانستان کې د جګړې لوری بدلوي، او په تاوتریخجنو سیمو کې به د وسلوالو طالبانو او القاعده زور اوبه کوي. دا پوځیان په 2009 او 2010 کلونو کې د افغانستان ډیرو تاوتریخجنو سیمو کندهار او هلمند کې ځای پر ځای شول، خو اوس چې عملیات پای ته رسیدلي، له افغانستان څخه د وتلو نیت لري، لا هم دا سیمې په ټول هیواد کې خطرناکې بلل کیږي. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو قمندان جنرال جان آلن وایي د افغانستان له 4.5 ولسوالیو څخه یې لس ډېرې تاوتریخجنې دي، او د هیواد د ټول تاوتریخوالي نمایي په دې ولسوالیو کې شتون لري. په دې تاوتریخجنو ولسوالیو کې شپږ د هلمند دي چې سنګین، نوزاد، نادلي، کجکي، موسی کلا او نهر سراج پکې راځي، خو په دوی کې سمندري ځواکونو په 2009 کال کې عملیات پیل کړي وو. مخکې لیکي وای درې ولسوالۍ د کندهار دي چې میوند، پنجوایي او ژیړي پکې راځي. په دوی کې هم له 2010 څخه سمندري ځواکونو عملیات پیل کړل، او وروستي هم د پل عالم ښار دی چې د لوګر مرکز هم دی. د واشنگټن پوست خبریال او سمونکو راجیو چندر وایي سمندري ځواکونو په نوزاد، موسی کلا او سنګین ولسوالیو کې د ډېر پرمختګ ادعاوې کولې، خو که اوس دا ولسوالۍ په ډېرو تاوتریخجنو سیمو کې بلل کیږي، نو د دوی لاسته راوړنو او د تلپاتې ثبات د ټینګولو ادعاو ته ګوته نیول کیږي او تر پوښتنې لاندې راځي. د امنیتي چارو شنونکي وایي په کندهار او هلمند کې له دوه کال عملیاتو وروسته لا هم دا دوه ولایتونه عادي حالت نه لري، او نه هم په افغانستان کې تاوتریخوالی په څرګند ډول کم شوی دی. مخکې لیکي وای
لڅرګندونو سره د هلمند ولایت د والی وایان داود احمدی یو مخ جوړ نه دی، یعنی د دغه څرګندونو سره د هلمند والی وایان جوړ نه دی. نو موړی وای د هلمند په جنوبی سیمو کې چې سمندري ځواکونو عملیات کړي لکه خانشین، ناوا، مارجه، ګرمسیر او نادلی، په هغو کې امنیت دی، د پرمختګ کارونه روان دي، خو په شمالي سیمو کې تر اوسه سمندري ځواکونو عملیات نه دي کړي ځکه ستونزې هم لري. په سنګین، نوزاد، کجکي، موساکله، نهر سراج او ځینې نورو کې د عملیاتو لپاره تصمیم نیول کیږي او په لرې پرتو سیمو کې به یې عملیات وشي. خو اوس هم په سنګین، موساکله او کجکي ولسوالیو کې د تیر کال په پرتله امنیتي ساحه پراخه شوې ده. په پای کې لیکي وایي د هغه په خبره د ځینو سیمو لکه سنګین او نوزاد کې امنیت هم افغان ځواکونو ته سپارل شوی دی. په افغانستان کې د ناټو ځواکونو قومندان امریکا له پاکستان سره منلي چې د حقانی شبکې پر ضد عملیات ونه کړي او فقط پاکستانی طالبان هدف وګرځوي. همداراز لیکي د روانې عیسوي میاشت په پیل کې د ایسای رئیس سفر امریکا ته د اسلام آباد واشنګټن ترمنځ د جدي خبر اترو پیلامه وه. د دغو دواړو هیوادونو اړیکې د ډیورنډ ته څیرمه د امریکا له بمبارۍ سره چې پکې 24 پاکستاني عسکر ووژل شول سختې ترینګلې شوې او نتیجه یې د ناټو د اکمالاتي لارې تړل کیدل وو. اوس چې بیا د دواړو هیوادونو ترمنځ تګ راتګ پیل شوی، معلومیږي چې پاکستان په دې هڅه کې دی چې امریکا قانع کړي او ځل بیا د افغانستان سرنوشت دې هیواد ته وروسپاري. پاکستان تر اوسه د سولې په برخه کې د افغانستان غوښتنو ته هیڅ مثبت ځواب نه دی ویلی او حتی د ملا اسماعیل په نیولو سره یې وښودله چې د کابل د سولې د هڅو مخه نیسي. خو په عین وخت کې امریکا ته پیشنهادونه کوي چې د حقانی شبکې پر ځای دغه ډله د سولې په بهیر کې شامله کړي. دغه غوښتنه د آی اس آی رئیس له پټریو سره هم کړې وه. همدارس لیکي د افغانستان د افغان اردو او پولیسو په لیکو کې د خارجي عسکر وژل هم د پاکستان هغه هڅه ده چې غواړي امریکا ته دا وښیي چې د افغانستان اردو پایښت نشي درلودلی. د افغانستان او همدارس بلکې ډېر ژر به وپاشل شي. له ملي جبهې سره پر اړیکو ټینګولو پاکستان دا غواړي وښیي چې د کابل د سولې هڅې ناقصې دي. هم امریکا او هم پاکستان د سولې عالي شورا یو ضعیفه او ناکامه شورا ګڼي. د افغانستان له ناکامه ښودلو سره پاکستان هڅه کوي واشنګټن ته چې له یوې خوا په جګړه کې کامیابي نه لري، له بلې خوا مالي بحران ځپلی دی او بالاخره راتلونکو انتخاباتو کې کاندیدان خصوصا باراک اوباما د افغانستان د جګړې په هکله ډېر محتاط دی. او همداراز پاکستان هغوی تشویقوي چې پاکستان ته ټاکونکی نقش په افغانستان کې ورکړي. پاکستان توانېدلی چې د امریکا 20 میلیارده پوځي مرستې ترلاسه کړي او د بی پیلوټه الوتکو د ترلاسه کولو لپاره هم کوښښونه کوي. دغه د ویسا ورځپاڼې لومړنی مطلب و چې لیدونکو ته مې ولوسته. البته پاکستان بیا هم غواړي چې په افغانستان کې ځان دپاره یو رول ولري او همدارس بیا هم په افغانستان کې وتوانېږي چې مداخله وکړي. دغه هم هغه مطلب و چې په ویسا کې راغلی. له خدمتګار لولو وایي زموږ خبره پاڅونونه او هدفونه د ناامنیو او حالاتو پر ضد ولسي پاڅونونه چې څومره خپل لار هدف ته لنډوي نو هغومره په هیواد کې سیاسي بدلون ته نږدې کیږي او د ماضي مختنقو کړیو او محافظه کارانو له مخالفت او خنډونو سره به مخامخ کیږي. 15 میاشتې مخکې د غزنی د اندړو لخوا د طالبانو پر ضد ولسي پاڅون د نه باور خبره وه او بیا په دومره لنډه موده کې د دې پاڅونونو د لمن دومره پراخه کیدل چې وکولی شي په حصارک کې د ډیورنډ پولې ته څیرمه د اختناق د مرکزونو دروازه وټکوي.
نو بیا هم د نه باور خبره ده، خو دا ټول ښیي چې دغه لړۍ په ډراماتیکه توګه د هدف پر لور خپله لار لنډوي او په راتلونکي کې په هیواد کې پراخو سیاسي او ټولنیزو اصلاحاتو او بدلونونو ته لار خلاصوي. ښکاره ده چې دا کار اسانه نه دی او د ماضي د مختنقو او انحصارګرو کړیو او ایدیالوژیکو محافظه‌کارو ډلو او اشخاصو له مخالفت سره مخامخ کیدونکي دي. ولسی پاڅونونه د دولت او نړیوالې ټولنې پیاوړې ملاتړ ته اړتیا لري چې د مخالف